लंदन की वकालत हो, कराची की वकालत हो, मुल्तान की वकालत हो, टंडो अलायार की हैदराबाद सर्विस दी मुख्तलिफ कितना पूरा तारीख है मुख्तलिफ मदारिस की मुख्तलिफ जमियात की तमशना मुख्तलिफ अवकात की शिवी दी और दलील मुबारक की मुश्तरी हुई जो हुकूमत के राहे मदरसों का हवाले सरा डेली खीन नमूना में और नज़म के हाथ में जगह बात यो फायदा दाई जिनका कुव्वत अब यो मुश्तमा और वो उनका मुश्तरका दे मदारिस और दे नज़म और मदारिस दे निसाब निज़ाम दे उनका दिफा और तभी मुशावरत बस और दा मशवरे बोलो कर नहीं बोल बड़े मशवरों की इमाम अल-औलिया हज़रत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत हज़रत अल्लामा शमसुद्दीन मखानी से रहमतुल्लाह हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिनूरी से रहमतुल्लाह हज़रत मौलाना अब्दुल हक से रहमतुल्लाह हज़रत मौलाना अयूब जान बिनूरी से रहमतुल्लाह हज़रत मौलाना गुलाम गौस सदाली से रहमतुल्लाह अदवी के अकाबिर मशरा जवाबुल इल्म और लिल्लाहियत और इखलास नमूनी दे हजरात और इत्तेफाक मुतालिक तवील मुशावरतों करी थी और बिया 18 अक्टूबर सन 1959 बदे तारीख बांधी और मुल्तान की दिल रबिया हसीमा इज्तिमा पाकिस्तान द सर उलमाए के नाम 101 जरीद सहल यो लफास सर ये टोल मशरान का फैसला करेगा और बिया इत्तेफाक मदारिस रबिया पाकिस्तान द क़याम है ददी विफाक अवलने सदर हज़रत मौलाना शमसुद्दीन मखानी से और ददी अवलने नाज़िम आला वफा के इस्लाम हज़रत मौलाना महमूद से लगे नायब सुबूर हज़रत मौलाना शमसुद्दीन से हज़रत मौलाना खैबर जालंधरी से दा हज़रत हाजिर हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल्ला से औलिया उन्ना बाटो ये हज़रत और आगे नफस यदि वेफा बहुत दारान होती तब सब पता था हज़रत अल्लामा शमसुद्दीन मखानी से रहमतुल्लाह नफस हज़रत मौलाना शमसुद्दीन से हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद से हज़रत मौलाना इदरीस मिर्ची से दा हज़रत दिल सुदूर बात ज़माए आला मतलब हज़रत मौलाना महमूद से रहमतुल्लाह जब क़याम नवाब ने आया सन 1980 या 81 से वफात कर 80 की 81 ना 80 या 81 ना सब काटी 88 तो वो वहाँ प्रोग्राम से कमी से क्या मेंबर 80 81 80 या 81 ये वक्त 1980 14 अक्टूबर सन 1980 हमारा आशान चल 80 ये वक्त पूरे हज़रत मौलाना महमूद से रहमतुल्लाह वेफा नाज़िम आला शिकल अभी भी अफसोस बिया हज़रत मौलाना ना दे वक्त हज़रत मौलाना महमूद से रहमतुल्लाह सद बिया चली पहुंच लो बिया हज़रत मौलाना मोहम्मद इदरीस मेरठी से दादा अल्लामा मशा का रहमतुल्लाह शागिर्द और जामिअतुल उलूम इस्लामिया अल्लामा बिन हदीस उस्ताद जेबे शख्सियत दाए सदर शो और रईसुल मुहद्दिसीन हज़रत मौलाना सलीमुल्लाह खान से रहमतुल्लाह तआला रहमतुल्लाह वासिया दे वेफाक से
بیا وفاق آخا بطاسی دے سناسی پوری بسیر ورانا بلوسی شاسک دیتا خب معلومات دیتا وقتی طالبان سر در دوره حدیث کرد در دین پس بیا شپږمې درجې امتحان بیا د څلورمې بیا د دویمې بیا د متوسطې بیا پکې هغه نه پس وفاق اور د دې وفاق عہدیداران اللہ تعالی کو حضرت مولانا یوسف سے حضرت مولانا خیر محمد جاندی سے حضرت مولانا مفتی احمد الرحمان سے حضرت مولانا ڈاکٹر حبیب اللہ مختار سے حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالرزاق سکندر سے 10 مشران دې وفاق دې لا په وخت ورکړي دې د پاره فرمانه وکړي یا وو سوچونه یا وو هغه فکرونه هغه د وفاق په طرف کې دي حضرت مولانا صلی الله خان سے آغا سن 80 نا 2018 تقریبا 38-39 سال عقید وفاق مرد فاتح دا قابل فخر زمونگا اکابر زمونگا مشران دا کول دا د دې وفاق مالیاران پاتې کوم وفاق سره او نن د عالم اسلام معاینات شخصیت وزیر پاکستان نے تو عالم اسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی سے شیخ الاسلام دام برکاتہ عالی حضرت وفاق صدر اور حضرت مولانا قاری محمد حنیف جالندی سے دام برکاتہ عالیہ جدرابے وفاق خدمت درې سره ښکاره وشو سن 80 کې چې د هغې والد صاحب کله فوت شو هغه د وفاق د ملي اسلامي ډلې حکم شوی دی یو نایب صدر او د هغې نه پس په مختلفو عهدو باندې او ډېره زمانې نه هغه د وفاق ناظم اعلی او د وفاق یو کامیاب وکیل داسې شخصیت یې وفاق سره نشته او دا وفاق دا هغه مخلصینو مشرانو قائم کړی او د دې لپاره مشورې په مدرسو کې شوي دي د مدرسو په کچو پروګرام کې شوي دي د اسلام آباد پاکستان ټول کې دا وفاق نه دی تاسو ما خبره وایي دي ماماګان په دفتر کې دې فیصلې دي ا د دې نو ا د دې قیام دا زموږ مشرانو په خبره کې دي نه ولا نوم بل چا کړي او نه د دې د قیام تکلیف بل چا مراتب کړي دا علماء تاسو په خبره وایي دا وفاق الحمدلله زم الله پاک لاکھ شکر څنګه ادا زموږ د دې وفاق دا نو راکا کوم او تاسو امانت او د دې وفاق برکت دې الحمدلله نن د ټول مدرسو حساب یو نظام یو امتحانات یو شانتي سند یو دی په یو دار کې دا مدرسې ته د شي دي دا نن نو په تاسو کې ناسې کړه دا د وفاق راځي علماء کرام چې یو بل مدرسو ته ځي اسی امتحانات موقع باندې دي دا د وفاق راځي اصل ته وفاق نه وي وکال چلو نو تاسو په مدرسو ته یو بل خبره نه ده زموږ په دغه ملاقات هم نه کېده د وفاق په الله ډېر عظیم برکات دي وفاق سره دعاګانې کوي وفاق سره مختصان اوسئ او دا وفاق دا د مدارس لپاره د پاکستان لپاره یو احساس دی مدرسې د نور ملکونو په هندوستان کې زموږ نه
Bapak beda kepala madrasah orang dia dia abadi. Tahu saya ada semasa terbaru kalau pergi kita di dalam madrasah sama abadi. वफाक का इम्तियाज दादा पाकिस्तान और दादा वफाक जदी नेपर और जदी दरसनास अल्हम्दुलिल्लाह तहदीद में नेमत को तौर बांधे हुए वाला फख्र जदी मिसाल 17 जनवरी د کراچۍ د صاحب په غاړه باندې کومه مدرسه قایم وي په هغې کې چې کومه پرچه ګلابېږي په 9 بجې هغه پرچه به په دغه په دغه وخت د چترال او د ګلګت او د بلتستان په غرونو کې کوم مدرسې قایم دي هلته په دغه وخت د ایران سره جفت دافتر په د سحر باندې چې کومه مدرسه قایم وي هلته هم په دغه وخت او د کشمیر عقیدې سرحدونو باندې دي بیا په سرحد باندې نږدې چې کومه مدرسه قایم وي او اکثر ملان دي هلته هم په نهه بجې دغه لما بين عايزين نكبر اخذ يوم بخمسه تاسو دا وایي چې څنګه څومره طلبه امتحانات ورکوي تاسو به خوشاله شئ او تاسو ته دا معلومات پکار دي چې تاسو کوي سکال چې کوم د وفاق سالانه امتحان دی په دې سالانه امتحان کې کم طلبه او طالبات مجموعي تعداد چې شرکت کوي هغه تعداد دی 6,57,072 6,57,072 یعنی تقریبا 6,60,000 دا مکانه تعداد دی نو विदेशी अपडेट नूर भी बदे की हाफिजान हाफिजात सका चैंपियन बल्कि 1,14,943 यानी तकरीबन 1,15,000 दा आला हाफिजान जाती चाहू सगली का तेरवा साल में शिरकत फोटो के तमाम क्या सबाना वाला देता लहा था वफाक सर देवा जगह में मदरसे मुल्हक थी सत्ताईस हजार 48 मदरसे बदे की मुस्तकिल मदरसे कितनी थी या वो तादाद है 22,892 यानी 23,000 और 4,156 शाकुन ने दिया उदाहरण का गुण मदरसी वो मुस्तकिल मदरसे 22,892 और शाकुन 4,156 यानी 27,048 मदरसे थे और पते मदरसों की सका से कम तादाद मदरसों अकड़े थे अक्ल कानून ने कुछ मदरसों लिखे थे तनावा और तालिबा की तादाद जकम विफाक सारा मुल्क मदरसों के बीच सबक हुई यानी तादाद ने विफाक के रिकॉर्ड मुताबिक 38,92,282 38,92,282 यानी तकरीबन 39 लाख तलबा और तालिबात दार विभाग से होगी और पता है कि 6,57,000 सदका तकरीबन 6,60,000 दार तादाद दे दार विभाग सालाना तमरन में आसी नेटवर्क यदि मिसाल दी
يوم اسمي جملة معترضة بطلب انتظار خبر بوكم تاسو دا ضیافت دا د شی سره کیږي اصل کې موږ دا فیصله کړې تاسو کو د دې په تاسو مستحق تاسو ټول خپل اهمیت دي تاسو خپل یو عظمت الله پاک تنظیم کړی دی او شکر دې الحمدلله زموږ په بزرګانو کې تاسو ډېر قدر او احترام هغه قدر او احترام تاسو مستحق کې لایق کې تاسو د دې دین خدام یې د وفاق المدارس خدام یې الله تبارک وتعالى دې سره د ټول مسایي او جهود خپل مبارکات کې ټول منظور کړي تاسو د ډېر لوی ضیافت مستحق کې هو مونږ چې دا ضیافتونه ډېر کړي دي نو هغه د وجه نه پروګرامات او انعقاد کې موږ مشکلات